زمارون دې میاشته د شوق در میاش وای او عربی کې وته شعبان و د دې میاشتې ډېر برکات دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم با په دې میاشت کې ډېر روجې نیولې تر دې حده پورې چې یو حدیث کې راځي عائشه صدیقه فرمایي رضی الله تعالی عنها چې په دې میاشت کې نبی علیه السلام ټوله میاشت روجه نیولې ټوله میاشت لیکن بل حدیث کې راځي چې رسول الله مبارک د رمضان نه بغیر پوره میاشت روجه نه ده نیولې پوره میاشت چې به نیوه رمضان به نیوله نو د حدیث علما بیا د دې حدیث نومینځ کې تطبیق کوي وایي د شوقدر د شعبان اکثر میاشت به روجه نیوله او زمونږ دا طالبان وی اکثر له حکم د کل یو سړی په یو میاشت کې ډېرې روجې ونیسي نو خلق وایي داسې هلکه وایي زه ټوله میاشت روجه ونیول که یو سړی ټوله شپه عبادت ونه کړي خو اکثر ایسه عبادت وکړي نو خلق وایي وایي ټوله شپه عبادت کړی دی حالانکه ټوله شپه نه کړی ده پکې د ماسخوتن ډوډۍ خوړلي د پکې خبرې اترم کړي دی پکې جماعت تم تلی راغلی د پکې نورم څه ضروري کارونه به کړي خو لیکن چې زیاته په یو شپه کې عبادت وکړي نو خلک وایي ټوله شپه وکړه د قرنګ حضور پاک د شعبان اکثره حصه کې روجې نیولې دي نو ځکه صحابه وایي چې ټول شعبان یې روجې نیولې دي دا یو فضیلت شو او دا ځکه چې وروسته پسې د رمضان مبارکه میاشت را روانه ده نو د رمضان د برکت ته وجه نه به حضور پاک د شوقدر په دې میاشت کې ډېرې زیاتې روجې نیولې زما وروڼو دې میاشت کې یو ورځ ده او برکتي ورځ ده او یو شپه ده برکتي شپه ده هغې ته مونږ د شوقدر شپه وایو زمونږ په عرف کې او په عربی کې ورته لیلة النصف من شعبان وایي د شعبان د نیمې میاشتې شپه او زمونږ اردو خوانان هغې ورته شب برات وایي شب براءت فارسی خوانان هم ورته شب براءت وایي او اردو خوانان هم ورته شب براءت وایي دا شپه ډېره قیمتي شپه ده او ډېره د برکت شپه ده یو ځل نبی کریم صلی الله علیه وسلم د عائشی بی بی کاره او د کور نه بهر وه عائشی بی بی فرمایي وایي زه اودام پې پوه نه شوم چې رسول الله مبارک وه نو وایي چې زه راویښه شوم نو ما پیغمبر علیه السلام کته چې چرته لاړ نو نیخ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کور تلانم بی بی فاطمی نو آگوی تا میں علوی چه حضور پاک دا شپی دا کور او تیرے پتا نشتا چه چرتا تلے نا غم پریشان شو حضرت علی سیب امروان حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ امروان حضرت حسن و حسین معشومان و آگی مراوی خشو نو پیغمبر علیہ السلام اکتا چه دی چرتا تلے نو حضور پاک د بقی کې کم اوس مقبره ده او صحابه کرام پکې دفن دي نو د حضرت نبی علیہ السلام ته دی ودي او په تیوارو را سید ده کې قبرونه مو په هغه زمانه کې قبرستان هم او دې کې د غز بوټي مو دا غټه پلوسا د دې بوټي پکې بقیع غرقت به وتذکر شعر میدان التا واپس دی ورا سید او دی پکم طریقہ واپس ورا سید زمانوں پر مشکات شریف کے ارے معجزات و باب کے یو حدیث نقل شوی دا حدیث مفہوم دا دے کہ حضور پاک با پکم الان تلیو نو چه کم بے نزدے صحابہ نزدے مر گریو نا غیتا و پتا و چه پدی لار نبی علیہ السلام مبارک تلی دے دا با ترسن معلومات کے دلی دا د حضور پاک د خولې مبارکې د خوشبوینه
زمون خوالا بدبوئے او دا حضور پاک خوالا خوشبوئیاں وا. حضرت ام سلیم وی وی حضور پاک مون کر راغلی نو دو نو چه ما وطاو قتل نو پدی تندی خوالا راغلی وا. نو ما یو شیشی بوتلگی راواغش اخوالی تا می اونی وا ادا دا اخوالی ساس کی را پریو دی چی پدی بوتل کی جمع کم وی حضور پاک راویخ شو وی ما تے چیو می سلیم دا سکے وی ما دا اللہ رسول استاد اخوالی تا می دا بوتل نیولے پدی بسکے وی ما چی دا با دا خوشبویاں دا پارا منگ استعمالو او دا برکت تا پارا بین منگ استعمالو. نو پیغمبر علیہ السلام پہ انکارو نکا چی دا سکے پا بوتلی تے واغشتا او پا تندی مبارکی گتا کی خودا او طول اخوالی ہیں پا آغا بوتل کی ورطا ورغل. ام سلیم وی چی منکر بسوک ناجوڑ شو بیماران بشو نو ما با آغا بوتل را واغشتا پا بوکی بمی کی خودا یا ساس کی بمی تے بوکی واچو او پا مریض بم اسکل اللہ با مریض شفا ورکون. او چه کلبم پا مدینه شریف پک وادو او خادی بوا نو ما با داغی نیو کوتی گوندی او ساس کی راواغش او پا جامو بمی پورک وی چه وادل بلارم نو ما تا بخل کوئی چه ام سلیم دا خوشموی دی کم دکان که غیشتی دا دست خوشبو دا دست خوشبوی خمونگ چه تا ندلی دلی وی ما وی تاسو تا سپتا لگی دا زمون دا خکولی پیغمبر مبارک دا خوالی خوشبو دا نو دا حضور پاک خوالا دا خوشبوی آوان او خوشبوی با تبلا او دا صحابه و قیدت امینم در تا معلوم شوان یہ صحابه سو نا دا پیغمبر علیہ السلام سر امین ساتلی دا دا صحابه و دا پیغمبر علیہ السلام خوالا مبارک دا دا محفوظ ساتلی دا حدیبیه پا مقام که دا کافرانو دا پیغمبر علیہ السلام پا میند کی جکل سلحا و جونا کی دلا نو دا کافرو دا طرف نا چی کم نمائن دو اچی واپس لار نو کافرو تسوی وی دا سیو که چی دی سلی سر جنگ مکر وی قسم دی ما دا سی مرگری دا چاند دلی دلی کم چی می دا دولی دلی زکی سرا فارس تا تلیم او دا دنیا پا ملکونو گرزی دلیم او دا سی سالی او دا سی مرگری تابیدار ما چتا ندیدی دلیم او سنگا ویچی او دست کئی نوی دی مرگری صحابہ دا او دست او بوتا لاسوننی ولی که دا پزبک پریو نزی اگر آنی سی پا لاسونو که او پزانی مگی دا غدا او دست پا او بو خلق جنگو نکی او بل سوا اوی چی خراش کی تو کی دا خلینا لالا تو کی نازمکی تا نرسی اگا صحابہ پا لاسونو کی نیسی و پا پلمخی پوری گئی دوم رمین و دون محبت دا صحابہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نو خبرم دے پوری کولا چی خوالے خوشبویاں وان نو عائشہ بی بی فرمائی چی منگ اگا خوشبویاں پسی تلو او بیا دا سی خوشبویاں وان چی چو بوسر ریر نزدے ناس تو ناغی تا با پتا وچی دا حضور پاک دا خوشبوئی دا تی پت پا او دا نمبر خوشبوئی دا پتا لگی نزو پس تلم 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 منگلالو دا بقی مقبری تا رسول اللہ مبارک پس اجدہ پروت تے او جاری اللہ او دا آیت وی ان تعذبهم فا انہم عبادو و ان تغفر لهم فَإِنَّكَ عَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمِ دا عیسیٰ علیہ السلام دخل قوم مطالق کرلو اقوام مطلب سرے یا اللہ کتر دے خپل و بندگان العذاب ورکے نستا بندگان دے اللہ سو کی تپوس نشکو او کا خدا اتے بخی نگورے دے روی زورا ورزاتے بیام دنا سو کی تپوس نشکو لیچی دا والی دے بخار گورا دا امت دا بخن دا پارا حضور پاک پا نیمش پا پاسی او بیا دا مقبری سائٹ تزی او سون دشمنانی دی یہودیانی دشمنان دی پا مدینہ منورا کے اسیدن او دا مدینہ منافقانی دشمنان دی سرد دی دمر دشمنو
او سرد تیاری بیا زی شال زمکی تا او خدای تسجده لگی او دا امت دا بخن سوالو ندا اللہ نکی مونگ لی سون دعا گانی گفتی مونگ سر سون امینہ کری دا یو ذل رسول اللہ مبارک او فرمائل ارمان کما خپل رونو لی دلی نا صحابہ و توی ولی مونگ دی رونو نیو سر نا اللہ رسولی وی تاسو میں امر گریے انتم اصحابی تاسو میں مر گریے او ایرونہ میں اگا خلق دی چھے لارا غلی ندی رستو برا زی رستو با پیدا کی گی او نالی دلی با پا میمان رو ری بمتا رسول اللہ مبارک پل رونہ بیرے دیگو او ارمان ایک کلے دی چھے ارمان کدا میولی دلی نو صحابہ تی تپوسو کو وی دا قیامت پرز بیوی نوی آو وی پس بے پیجیا لی دا اخپل اومد او دا اخپل رونا زمون خو پیجیا لی مخامخ را سرناسیو دا با پس پیجیا لی نو حضور پاکو فرمائن هم غر محجلون من آثار الوزون دا دوی دا او دست دا اندامونو نبرناگان خیجی پدی بے پیجیا لی دم را حضور پاک مستر امینہ کرے لیکن انہوں نے پیغمبر علیہ السلام لدہ غمینی پا بدل کی مینہ ورنکلا ایسا موانکلا مم دا پیغمبر مبارک شکل خواہ نکل زان داغی جامم زان لخواہ نکل داغی اخلاقم زان لخواہ نکل مم ننٹول از دا انگریزانو پا خیونو پسی گرد خذ دا انگریزانو دا خذو پی خی کئی او الکان دا انگریزانو دا الکانو پی خی تولا رولا منگل دا پردو پی خی ولی پکار دی پکار دی جی منگل دا خپل کولی پی غمبر پی خیو کو او دا اغپا نقش قدم روان شو او دا منگ بی بیانی دا کور خیم دی لنا دا دا صحابیاتو پی خیو کی او جسنگ عائشی بی بی و فاطمی بی بی کم شکل او پا کم طریقہ با گردے دل چی اقت چلو دا غیرت بدل پا غیرت خلاسی گی دا سیدہ کنن دا دا پختنو مثل بدل چی سو خلاسی یا غیرت غیرتی وی او چی بدل سو دا چی اخلاس نکی نو آغا دا پختانا بے غیرت ہے نو دا حضور پاک پا من سمر احسانات او منگ لے سونا دعا گانے گفتی ری لیکن منگ دا آغی پا مقابلہ کے دا رسول اللہ مبارک سرمینہ و نکلو نمو سر محبت ہوگا نم دا آغا اخلاق او پی جندل چی سخوی او چی آغا سخوی منگا میں استعمال نو دی پی ور پریواتل فاطمہ بی بی پی ور پریواتا او حسن و حسینم پی ور پریواتل او حضور پاک جلد نو فاطمہ بی بی وطوی ولی دا اللہ رسول چا خپا کرے چا تنکڑی چارا تا تکلیف رسول دی وی نبچے نوی بیا پدا نیمش پک دل ترالی و پسجد پروتی جاڑی داولی وی بچے جبریل علیہ السلام رانا رانی او ایماتے وی چنن دیر برکتیش پدا شعبان پیندل لسما دا شو قدر شپدا او دا اللہ خاص رحمتو نرا وریگی نو کدا اومد دا بخانی سوال کے نو بار اللہ تو دا جارا دا بخانی سوال والا ہو دا دونا قیمتش پا نمارم دوم را برکتش پا رسول اللہ مبارک دا امت دا بخانی زان لنا زان لسوالونو کی دا خپل امت دا بخانی دا پارا لگیا دے او دا بقی پا مقبرکی دا شو قدر پی زلزا سمش پلا او خدین تا جاری و دعا گانے کی نرونو تاسو بم کوئے خیر انشاءاللہ دا شو قدر شپا دا طول شپا خیر دینا خدین خیر شپا کے پاس ہے او تحجدو کے او اللہ تا زاریو کے او خدین تا جاراو کے من طول خو اللہ تا محتاج ہے زمان جن طول دا اللہ دا طرف ندی زمان عزت زمان بچی زمان مال زمان دولت زمان صحت زمان مرض دا طول دا اللہ پلاسا و پیختیان کے حضور پاک فرمائی وی پدیش پد اللہ خصوصی دری سو دروازے دا اسمان کلاوی دری سو او دری سو خاص رحمتون تنازلے گی یو سو کسان دی یو خدای غنب ہے تر شپک قسم دلی دی غنب ہے یو وڈل سوک تا مشرکان یو خدای لشریک نیسی اگیوی خدا خدای لور دا خدای زمین دی
دا بوت دے دا پلان کے دے دا پلان کے دے خدای لے شریک نہیں او خدای شریک شرک کے سو کہ یہ اللہ نہ بخے ان اللہ لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء وی یو شرک نہ بخم شرک نہ لاند کے چال او غوالم نو ارث بخم شرک نہ بخم خدای پر شرک دیر زیاد خپکی نو یو مشرک کہ دا اللہ سر دوے مرگرے شریک گیانے دا اللہ پا علم کے بل سوک شریک آئے دا اللہ پا قدرت کے بل سوک شریک آئے دا اللہ پا صفات کے بل سوک شریک آئے دیتا شرک ہوئے نو یو مشرک نبخی نمبر ایک دویم جادوگر نبخی دکہ جادوگر دا مسلمانان تلے لوے ضرر رسائی اور لوے نقصان رسائی جادوگر تردی حدہ پورے پہ یو حدیث کے راضی نبی علیہ السلام فرمائی کہ جادوگرم قلید ملے کے اگر چہ علماء ہوئی چہ اگا جادوگر ادھے پدی جادو کی دا کفر الفاظ استعمال ہے یقینو کماتی او ذلی او صلی خبر اکولا ایو جادوگر قسیر آتا اکلا ماتے وی تعویز اکاو نوی دا غواب پا مچاز وی تعویز دیکا استدہ خدے نم او دا قرآن شریف آیت دا دا غواب مچازو لیکن دا دا قرآن سمر بیادبی دا دا خدای دا نوم سمر بیزنتی دا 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 غٹ کافر ببل سو دا غٹ کافر دا پا متیاز بانده دا خدای نوم لیکن سپیرا او بیا مسلمان تا ضرر رسے دا جادو چی کئی سر پارکے دا خدای دا خاون میں اس کروانا جوڑا چی دا رونو پا میں اس کروانا جوڑا چی دا دو مسلمانانو پا منس کے روانہ جوڑا کی دا پلارو دا زوی یا دا مورو دا زوی پا منس کے روانہ جوڑا کی دا سخر سارا دا خواخ سارا والا روانہ جوڑا کی دا سخت جرم دے و سخت گناہ ویتعلمون منہو ما یفرقو بیہی سنگ دے اب و زوجہی دا یو زمانہ کے اللہ فرشتے را لے گلے وے اگا زمانہ دا جادو فرشتے را لے گلے چی دے خلقو دا سے طریقہ سیزونا اوخائے سیدی پی دا جادونا بچے دا جادو علاج پیوکی ناغیبت اگا سیزونا دا کول چی دا خد خوان میں اس کے بے تفریق راوز جداوان نو یو مشرک نبخی دویم جادوگر نبخی درم شرابی خدای نبخی دیر خلق اسم پدی ودون کی شرابون است اور دیر خلق اسم دا شراب و بوتل پکور کے ساتھ اور شراب سکی دا سخت جرم اور دیر لوی گناہ دا اور سالورم سودخور نبخی نصبہ سمرا خلق سودو نہ کہے فسود پیسے ورکی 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 اور دونا برا کے اور چی درا نکر زیادی کی با دونا برا کے اور چی درا نکر زیادی کی قسم دینن دا سود تا خلق کاروبار ہوئی با سود خلقو بس دا سے گنا لے دے لکا چی دا دے یو گٹا کے چا پا بینگ کے پیسے خود داغی سودو نہ خورے سود خور دا دا خدر دیر بدش اور دا قبر عذاب سری دا سود خور رسول اللہ مبارک فرمائے ویدوین و دریاب بی خوٹکی گی با او دی بیدی میس کے وانا او چی غال ترازی نو پا دی غال بوتی او فرشتہ وانا رائی او اغسر با کانی پراتی نو پا یو کانی بی نیخ پا دا خلکی اولی نو چی دا خلی اولگی نو دا غکانی با دو نزوری چی دی با دا دریاب میس تو رسائی دی با خوٹکی گی دا وینو دریاب کے بیا با غال ترازی لامبو با ویدی بے بیا پا دا خلولی اب دونا تیزی اکان کی دا دریاب میست بے مرو رسول دے دا قبر ازان سودخور دیر ختم مات ماتا مخی رو دا کی سلیم کوٹی تیر جو مزنو نو ال تراتے یو سلی خبر کورا یو مقبرہ باندی تیری دو ماتا وی دے مقبرہ کی دا پلان کی قبر ویدا یو سودخور دے دا اگر قبر اوی چی دے سنگا خخ کا نو قبر اچھو دو وینا با دا قبر نراواتا وینا دنیا تاوی پتر دل اخبار والا را لگیو کتر دا اگا خورو نبا وینا راواتا
او زامنو بولا قبر جوڑاو بیا بتی بی نراواتا زامنو با قبر جوڑاو بیا بتی بی نراواتا بیا ولا قبر پوخ جوڑ کو تک سر رنگ ورکو چی فتو نلگی چی ریکی وی نشتاو کنیش تاغینا پس وی دیر زمانا تقریبا شپگو ومی آشتی لده دا قبر نبی نراواتا ما تخپل یو قبر معلوم دی خوری را بدا دا دیر تنخی چی کم زی میگی میگی داغ قبر نیو چونده خور رولا او تا دا میگو سوری سرواچه و لک تات پس بور میگی بتختی میگتون روزی و تختی دی دا دا سودخور قبر ما تا یو سری خولی یو مشه او ما پی تجربه کلی دا سود دیر خطرناک جوره او چه سود سود کئی سود خور دے حرام خور دے گناہ کئی ظالم ظلم کئی زان سرا بل سرا نو قبر او قیامت او آخرت بے تباہ و بربادی غرق بے غرق نو یو سود خور خدے نبخی مشرک نبخی دیم سوک شو جادوگر نبخی دریم شرابی او سلورم سود خور او پینزم کی نگر کہ مسلمان تا پزل کی کینا ساتے مسلمان سر با مینا ساتے بغض و کینا با مسلمان سر نا ساتے حسد کے وطاوی پا پختوں کے دا سخت جرم دے او دیر الوی گنا او شپگم زناکار نا شپک کسا زناکارم نا بخی کی سوک زنا او سرونو زنا یواز دا اندام ندا کہ پا دستر گو تا پردو خزو تا گورے او پردو تصویرونو تا پا موبیل پردو خزو تا گورے دا دستر گو زنا دا حدیث کرے دی زنا العین النظر دا جب زنا چی پا جبا یو پردے خز سر دا خواہشاتو خبرے کے او پا گوگونو زنا سدا چی دا پردے خز خبرے دا خواہش با بنیاد آورے دا سخت جرم دا سخت زمان پا شریعت کی راضی دا فقه مسئلہ دا جزیہ دا ویجی او سالی آوازو کی نو پا کور کے دن نا چی خزائی بل سوکنے وی پلان کیشتا نو دا خدا دے والا جواب ور کی چشتا یا نشتا خو پا نرم جب دے جواب نور کی پا سخت جب دے ور کی پا نرم بنا ور کی تا پوسو کی پلان کی کور دے سوکنے نو خدا آواز ور پولی سی چی او یاشتا نشتا خو پا سخت تو الفاظ پلان کی کور دے نشتا شتا پلان کی کور دے او روزی دارنگ تیلفون بعضی خلق خدو تا تیلفونو کی کرن بچیت کی نو پٹے لفن بہت سرا نرم خبری نکی چکلو تا چنگا کی او نرم پستی خبری شروع کی بیا خود پزلکی یو پوٹے اگا دمینی او دخواہشات و سوچ پیدا کی او چه سخت خبر دیو که سخت خبر نو اگا پویشی چه خدا خطرناکر دوی موزر او نکی گو که دوی مدیو که پکیڑای دا کپر اولی دا گولا شریعت ارشی پا من کرے خد تبا نگوری دا خزو اندامونو تا دا خزو اندامونو که دا سے سخت اللہ پیدا کرے چیرے انسان پزلکی بیا خطرناک سوچو نرد دیر خطرناک سوچو نرد دا غدا نور جہان بات چی تیرا شوی دا سوات ہوئی دا مغلیہ کے شاہ جہان خدا ہوا کنا نو دے وینز ہوا دے خدا نو دے وینز ہوا نو دے شاہ جہان بادشاہ والا دو کم ترے ورک لے یو پا یو لاس کے اوبل پا بل کی ویداو نیسا ذر آزم وینز ہوا کور کے و سروا خدمت پہ والا کاؤ یو کم تر ہو بنا نو چھے شاہ جہان بادشاہ سنگ را گئے نو نور جہان تاوی دے خپلی وینز دیتا اغین غریب نا یو کم تر ہو تختیر لا سے سس کے کم تر آوال وقت نو دا بادشاہ کم تر قیمتی کن او قیمتی وی نو جدا بادشاہ راغی نو جہان تو یہ کم تر ہے سکلا وی وال وقت نو دی وقت وی سنگا وال وقت غصش وقت نو اغی وقت آغا بلا کم تر پریخو دوی دا سے وال وقت
ادوی میں پری خود نو چه اغیو تا غدوی مکون تر پری خودا و لا سیولا قو او مسکیشوا او وجودی و سرداس لگون پنا خرک و دا سیوال وطا نو بس شا جهان پی شیخ شم پاک تی او نکی پیو تر لخزش شریعت وی خزم دا سلو پا مخ که دا سی نازک اندامون نخوزم او دا سی ادابا نکی لا سو پی خوزون که دا سلو توجو زانت پیدای دا پا شریعت کی گران نو دا شپک کسان شو مشرک جادوگر زناکار سودخور او حسدی که مسلمان سر حسد کئی او بل شرابی دانبا حضرت عیسیٰ علیہ السلام یوزل پلارا تیرے دا پیغمبر دی دخلے چی پلارا تیرے دی او غر سے او قتل اگر دیر زیاد اچھتو او دا سے ناشناق طریقے سر جوڑسیو چی ردی غر سکو تے ولکدا اوخ چی قوبی نو عیسیٰ علیہ السلام و تا حیران دی خدا پاکا دا دمر لڑ غر او دا سی سکے او تیرا نو چی ورنزدی شوی قتل نو دا دی سکے دا پاس ہے یو تیگا پرتاو دا سی لکا دا گوتا باندی یہ ساری پلیٹو نی نو دیر جات حیران چی خدا غر سونا لڑ دی او دا سکے سونا تیزا تلینا او دا پاس پیدا سی دا لکا چی رکی بین اسکوری کان پیدا پاس پروت دی نو پڑیر شوق کی و تا گوری نو جبریل علیہ السلام مولانا دی وی عیسیٰ ولی وی دا خودی دی قدرت تا حیران دی غر تا گورا او دی سکی تا گورا او دا پاس پیتی گا لوڑ پرتلا یا خدای کل گورا قیدا خلان دی براو گردی گی جبریل علیہ السلام وی توی دا دینا ناشنار توخیم وی یوی خدیس غر توخیم نو عیسیٰ علیہ السلام غر توخیم چی اوخا تا نو اللہ پاک یو زلزل را وقت دو جلق شو چی جلق شو نو اغتی که دا غر دا سوکی نا لان دیور غلی خی خدا آیا دام رستا زو اتی گر پا دا سی طریقہ و غردولتی اگر دا غر نم لان دی پریوتا خی خدا آیا جبریل علیہ السلام تو یا دینا ناشنار توخی میو وی خدی سوکی توخی جلان دی پکیو گو چی عیسیٰ علیہ السلام دا غر سوکی تاو کتن او خطاو لاندے او کتن نو لاندے پکی او غار یا او سولاو او دا چی دا پاس تیگا پرتاو دی دا غار دا سے بن کرو لکا سوک چی یا او کوٹی تا دروازہ ہو لگا یا کوی تا سر دا کوی دا پاس سری او دے بن دے گوری دی غار تا چی خدایت دیا سولا پکی کم خواتا لی دا جبریل علیہ السلام و توی دینا ناشنارا توخیم ویو ویور کشی چی عیسیٰ علیہ السلام لان دی ور کس شو نو پدی غار کے یو سلی و لان دیو منس کئی دا لے بادت کئی او خواکی و سر خشتا دو بو کنڈول پروت دی او سلی لگیان دی بادت کئی چاہتیم توجہ نشتا نو عیسیٰ علیہ السلام نورم پا تاجب کے پریغوت کے خدا پاک دا سلی دلتا و نام دے او پا دی غرب کے پا دی غار پا دی میاس کے دا لے عبادت کے دا خدا سمرتا تا نیک دے او خدا ریام پا کی نشتا لکا من کو چی کونو خام خالق کی دارا دی چی پلان خلق ہوئی چی خیمونس گئی نی غمشتا چا سرا نی خادیشتا نتا پوست نپختنا نچا سر دا تجارت نبل سو شپا و رز دا گیا دی و خدا اس نے عبادت کی عیسیٰ علیہ السلام تا جبریل علیہ السلام دینا ناشنار توخیم ویو وی تا پوستے ہوگا چیز کلن عبادت کی نو عیسیٰ علیہ السلام اگر سری تا وی مرگری دا سمر مدین دل تکیت دا اللہ عبادت کی وی سلور سوا کالوش سلور سوا کالوش سلور سوا کالا دین بار نیوتے نا دلتا لگی دا اللہ قدرت کو برونو منہ کرنے اللہ لسل شکم طاقت تے قسم دے بندہ حیران بسی یہ خدا ادار سے وی سلور سوا کالا دیو جو وی سلور سوا کالا جو دلتا والاڑی مالا تے عبادت کو ام دا شپیکو ام دروازی کم خدا دلتا روزی راکی نا
نہ غم نہ خادی نہ نسو خبر دی نو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نورم تعجب ہوا خدا آیا سلور سوکال عبادت خو پیغمبر دا سی یوشان نشی کولی جبریل علیہ السلام تو دینا ناشنا را توین وی دینا بناشنا سی وی رب العالمین فرمائی استان پس بی امت رازی دا با آخری امتی دا دی پیغمبر با دا طول پیغمبران و آخری پیغمبری دا غنون با محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم عیسیٰ علیہ السلام دا دا پیشنگوی ورکلی دا مبشرا من بعدی مبشرا برسول یأتی من بعد اسمه احمد امانا پس با یو پیغمبر رازی نم بے احمدی دا رسول اللہ مبارک دوارا نمونا دی ام محمد ام احمد یوول مورخ و یوول نکی خیلی او پخبل حضور پاک فرمائی دا بخاری حدیث دی انا محمد ز محمد صلی اللہ علیہ وسلم و انا احمد ز احمد دا خبل دا خبل نمی پخبل بخاری کی رازی غشت دی نستان پس بلو مد اخیری او داغی پیغمبر او نمی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اخیری پیغمبر دے دا داغ پیغمبر یو امتی که دا شو قدر پشپکے دا شعبان پا دینی مکے دا شو قدر پا دشپکے دا اللہ پاک عبادت اکی یا وشپا دا دی سڑی دا سلور و سو کالو دا عبادت نا پی اللہ اجر زیادتو رہے زمارون و سون قیمتیش بشوتا تا فمم دا اللہ احسان لکذا ببل مثالم در دن حضور پاک یو ذلو فرمائے وی بنی اسرائیلو کی او سالی تیر شوید بنی اسرائیلو اگر زر میاشتی دا اللہ پلار کی جیحان کرد زر میاشتی دا اللہ پلار کی روجنی ملینا زر میاشتی دا اللہ پلار کی منزو نکلی زر میاشتی نو صحابو تی اللہ رسولہ بلکل دا کولش واقعی دا غی عمرو نا زیاد سمو خومر کم پانزوز کالش پیتاو یا کالو مر پینزل لس کال خودی نامالی غی او دا دی سالویخ تو نا پانزوز تو نا چه ورگوڑی بیا بولی دا کار نی بیا عبادت نشی کون او پدا میاست که غم دا خادیر تجارت تی زمیداری دی بسی نمو عبادت کن که زمون عمر دیر بی لکه دا غی پشان نمون برا غی نزیاد عمل کرو نمون لخده عمر کارا کنو دا بس سکو لک پریشان شو صحابا نو اللہ آیت نازل که انا انزلناه فی لیلت القدر وما ادراک ما لیلت القدر لیلت القدر خیر من الف شهر تا امت لزی و شپاور کن لیلت القدر پر رمضان اخیری لسو که جی کم شپا دا جستا یو امتی پا دغش پا کے یوش پا عبادتو کی نو دا ذرو میاشتو دا عبادت نداغی ثواب بہتر خیر بن الف شہر دا خدی پاک فضل او دا رسول اللہ مبارک برکت نو دا دا شب قدر شپا دا لیلت القدر شب قدر دا ریر قیمتی دا اس دیتا شب قدر ولی ہو شب قدر پا دی نسبت وائن یو روایت کشتا چه اللہ پاک فرشتو تا حکمو کی پا دی لاؤل محفوظ کی زمان دراتون کی زمانے چی صدی غلی کلی شوی چی دا ہر انسان دراتون کی یو کال چی صد تقدیر دن آغاو لکے نو فرشتی لکی چی دی با دمرا روڑے خوری دمرا با عبس کی دا دا با دا چلی دا چلی زمان دا یو کال تقدیر راواق لوی لکی او پر رمضان کے چکم لیلت القدر شب قدر کو پارسی دا لیلت القدر ربی دا نو پر رمضان کے چکم لیلت القدر دا نو پدا غش پید دنیا فرشتو تاوانے اید آوان نو علماء دی کی علماء بلکہ جبریل علیہ السلام رسول اللہ مبارک فرمائے کہ دریش پی پر لپسی مال جبریل علیہ السلام را رہے او ما تیوی چی دا ابشو قدر پشپات تم عبادتو کو صحابو تا دیمو آئے او خصوصا دی دا تقدیر دا خیر سوال دا اللہ دا تقدیر دا خیر
تقدیر پڑے رو سیزنو بدلے گی پا صدقہ بدلے گی پا دعا بدلے گی پا سیلہ رحمہ بدلے گی نو علماء لکی کہ پدیش پہ یو سلی اللہ تا ادری گی او دا اللہ عبادتو کی نو سوال دی داس کرو کی کہ یا اللہ تقدیرم ستا پلاس کرو یمح اللہ ما یشاء و یثبت و عنده ام الکتاب نو خدایا تب پدیش پہ فرشتو تا حکم کے او زمان دی یو کال تقدیر بلی کی او پر رمضان لیلۃ القدر کے بید دنیا فرشتو تا سپاری نو خدایا کہ زمان پہ تقدیر کی دے سخت پہ سلیلی کلی اللہ را لے بدلے دس سوال سخت پہ سلیلی کلی زمان تقدیر کے را لے بدلے خدای که زمان پا تقدیر که تا مرگ لکلی نو خدای را لعمر زیاد که رست دیکن جن که می برکت دو آجا او که زمان پا تقدیر که خدای تا فقر لی دلی او تاوان دلی دلی او نور دا دنیا مصیبتو ندلی کلی نو اللہ را لبدل کن خدای پاک بدلو لیش نو پا دیش پا دا شو قدر پشپا دا اللہ عبادت کن خدای تا جنا کول او دا امت دا پارم سوال کول دکا حضور پاک امت لکلی دی امت دا سوال کول او دا تقدیر متعلق دا اللہ نا سوال کول چه خدای که زمان تقدیر که سخت از مایش بی پریشنی بی تکلیفی نو رب العالمین آغرال بدل کا دا با کوئی انشاءاللہ دا شپا دا کلا دا درات دن کے نحش پر دا نهی روز پینزل لسمه دا او دا نهی شپا پینزل لسمه شپا دا دا گل او دا نهی پا دی میاس کشی کم شپا دا که دا گل روز تیره چی او سبالا دا نهی روز را دی دا قشپا دا بعضی خلقوی پا دی که بچو لخروزی اغا دا شپا نه دا خیر روز نه دا ادا شوری روز دا چه بچو لپا که خلق خروزی ورکه سو کوئی دے کہ با دروازی روجہ نہیں سے نو روجہ خشی دے تسو کی نہیں سے بدا نہ را او پا شریعت کے پا دیر وقت کی روجہ ثابتا نہ را اگر روجہ دا شورے دروازی حدیثو کے ثابتا نو دے کہ دروازی روجہ ثابتا نہ را اگر سو کنی سی پینز اللہ سمدی مونی سی شپالہ سمدی مونی سی واللہ سمم خبر روجہ سمدہ خون نہ را او پا شریعت کے دا حضور پاک نہ را دیر وقت روجہ ثابتا نہ را او دا غدش پی عبادت ثابت دے نو ما چکم حدیث ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ دا اللہ خاص رحمتونا و دا قشپا لیڑن بی اسمان ترا کزے یا ان اللہ ینزلو صفت بلا کیف و توید مندا سالما فیغفر لی اکثر من عدد شعر غنم لی بنی کل فعربو کیو قبیل و بنو کل بیوتر داغی خلق و بگر چیلے ریر ساتھ نوی دا بنو کلب قبیلے دا گڑو چیلو دا ویختو نزیاد مخلوق اللہ بخی دینا دا معلوم شوا چی دا بخن سوال با مدہ خدای نکے یہ خدای تماؤ بخی او خدای تماؤ معاف نو دا شپدا او قیمتی شپدا او بیا با یو کال پس رازی نو که اسی بیتا دا نگڑا وانا شوا نو لاس با مرولی نور که صدقه خیرات سو کئی نو اس پابندی پی نشتا و پا حدیثو کئی دا دیر وزی دا صدقه سا ذکر ندن آگل او نا دا دیر وزی دا روجی ذکر پا حدیثو کئی آگلی دا غد شپی دا عبادت ذکر ای آگلی دی نو تاسو پلم دا شپی عبادتو کئی او زن ادر دیر تکلی پی عبادت کئی اغیتم دا بیانو کئی زنانو تا چیغیم وربان دی عملو کئی او دا بخن سوال کوئے مالم کوئے زانم کوئے خواہ زمام دربان گورے اشتا ان با تاسو لکو تاسو مان لکا او یو باللو طول مسلمانانو لان داد دیش پی برکا نشپ قیمتی میاش قیمتی ولی دکر روز طور پسی در رمضان مبارکا میاش را روان تاسو خبر میں اتارس کرے دا دو جمعین دستار بندو روزی دیر کرے دستار بندو او پا دقا دستار بندو که اکثر خط کلا دا بخاری شریف ختمی کلا دا قرآن شریف ختمونه دا علماء سو پریدی ننو بیا خفکیه اگر که دا ما کوشش دی که دا جمعه بار نورم چرم و مجبورشم بعد وقتی علمانی دا علماء قدر پکاری احترام پکاری نو بس جتا بیا دا دو جمعه دا کستاسونه لکبانو رب العالمین دی بندر خیر و دا برکت جرنه
خدای مولا د عافیت جن راکی یا الله زمون په تقدیر کې کتا کو سخت لیکلی خدای رات احسان کی او که زمون تقدیر کې پریشانی لیکلی خدای په خوشاله او بدلې زمون تقدیر کې سخت فیصله لیکلی نرمه کې خدای زمون په تقدیر کې راحتون او لیکا الله زمون په تقدیر کې حجون او لیکا الله عمره پکې او لیکا الله روح صحتون پکې او لیکا الله زمون د بچو خوشاله پکې او لیکا سبیا اولاد او اولاد پکې او لیکا کله چا نارینه اولاد نه نارینه اولاد ولا ولا زمون بعد دوستان دي دلیر لری لری زینه جمعه دی منزل راځي دلیر لری لری زینه دعا او کې چې خدای پاک په یو قدم اجر ورکړي الله دې پریشانونه وساتي الله دې دنیا او آخرت برکات نصیب الله دا ټول مسلمانانو بخښي ټول مریضانو له شفا ورکړي